احمد مسعود وینا په غوند کې وویل د طالبانو پر وړاندې وسلوال مقاومت پر زیاتې دوه د افغانستان د ملی مقاومت جبه مشروعل د وینا غونډه د ټولو خوځښتونو او دلو ترماینس غړې زمینی ته د رسیدو لپاره یو ښه فایل دی پاسالام نو مورکلا کوم د ای اف جی نیوز چینل درنولونکو سلام ستړي مشي یو وخت مو په خیر پامورا ګرځوم د دې ساعت مهم خبرتاو په سر کې دونه کوم ملګرو که مو چینل نو سبسکرایب کړئ د مهمو خبرونو لپاره در سره ای اف جی نیوز چینل په درنه خ سره سبسکرایب کړئ د افغانستان د ملی مخالمه جبې مشرح احمد مسعود د وینا د بهید د ریم غونډې په پا پای پا کې وویل چې په افغانستان کې د بیا د لتی په خبرې دوسته د طالبانو په وړاندې وسلواله دفاع او مقاومت هم ځیته گی په وینا کې د دریم په اړه خبرو په سند کې مسعود ټینګار وکړ چې مبارزه او دفاع افغان ملت مشروع حق ده او نه او نه غو نه بل څوک به افغانستان کې د دغه مقاومت مخنی ولا شی د مقاومت جبهه مشرځا تک راچیت طالبانو اوسه وازې د افغانستان په جغرافي کنټرول لري خود طالبانو هر ډلې لپاره چې د ظلم او زور لاري رازي د افغانستان ولوس کنټرول ناشونی ده هغه دهم ول چې د افغانستان د راتونکو لپاره د یو لاري نقشې په اړه د نګ دې پنځو سیاسي ډلو همغږي او توافق د وینا د خبر اترو د دریم په اړه یو مهمه لاس تراوړه ده د اف جی نیوز چینل درنولیدونکو دا زمونږه د صحتمتو شوی خبر تربیا خې چری د الله پمان